السلام علیکم، زه محمد اسرار د خپل یوټیوب چینل ټیکنو ټرند تاسو په خدمت کې یو بیا حاضر یم. ملګرو نن سره یو وړه ویډیو شیر کوم، یقینا چې دا به تاسو پیدا وکړي. بعضې نیم خلک چې کله د انډرایډ موبایل د ګیلري نه تصویر ډیلیټ کړي نو هغه ګینوي چې ما تصویر ډیلیټ کو او دا ختم شو، بلکې هغه زی ریسایکل بین ته اوس د ریسایکل بین دی به کوم ځای کې دا به تاسو څنګه ریکور کوئ یا به د کوم ځای نه مکمل ختموئ. د دې طریقه راته ښیم چېرته ځای مو ویډیو پوره وګورئ. راځئ چې انډرایډ موبایل کې ډیلیټ شوي تصویران چېرته ځي راځئ تاسو ته ښایو. له ټولو اول به تاسو لاړ شئ خپل ګیلري ته. ګیلري ته چې کله لاړ شئ نو باره په بار باندې دا درې نښې دي، درې ټاکي دي. دا ټاکي به پریس کړئ او په دې کې به لاندې په منو کې وګورئ ریسایکل بین. ریسایکل بین به کلیک کړئ. ریسایکل بین کومه ډیټا چې تاسو آلریډي ډیلیټ کړي، که هغه ویډیوز دي او که هغه پکچر دي، ټول دلته کې پراته دي. نو دې ځای نه تاسو بیا خپل یو تصویر ریسټور کولی هم شئ. که څوک وایي چې یاره دا زما په غلطۍ کې ډیلیټ شوی دی، زه یې بیرته ریسټور کوم، ګیلري ته لاړ شي نو دا ریسټور هم کولی شئ. او که څوک وایي چې نه دا زه ډیلیټ کوم نو ډیلیټ کېږي هم. هر یو تصویر که څوک بیل ډیلیټ کوي او که نه څوک وایي چې یاره زه ټول ریسایکل بین امپټي کوم، خالي کوم، نو دې ځای نه امپټي کېږي. دا یو طریقه ده. په دې طریقه باندې تاسو خپل ډیلیټ شوي تصویران کتی شئ یا واپس ریسټور کولی شئ. علاوه د دې نه چې دا تصویران کوم اوس موږ ډیلیټ کړه نو دا هم ریسټور کېږي په یو بله طریقه باندې. د هغې طریقه به انشاءالله په نیکسټ ویډیوز کې تاسو ته ښایو.